ما یو سړی خوښ ته خو ډېر غریب دی نو نو هغه لپاره سوال دعا چاته ویل غواړي نه دا هغه ما سهار وخت ملاوي in the beginning, yeah, in the beginning, in the beginning, in the beginning. جی بالکل دړم کې ولاړې ما تر ناب میا حمید ډېرې کې چرته چې د غویانو د ریس مقابله چې دغه روانه د غویانو روان دي رګه غویانو روان دي خان کو بڑے بہادر بنے پھرتے ہیں اگر وہ میرے ساتھ ایک کمرے میں کسی کمرے میں ہم دونوں کو بند کر دیا جائے تو اگر دو منٹ میں وہ رو نہ دیں تو میرا نام بدل دینا پٹو کے ناس مسنو سو کم پکی وکا